Oui, A, B, C, D, E, F, يو شبك زول إيدي يعني يو هيك زاكون دي. دلتا واي كا A, B مساوي دي دو جزر دي دري سرسي داغا فاصلة دو جزر دي دري سرسي نو تاسو دا هم دي شبك زولي مساحت پيدا كي. دا دا پارا چه منگا دي مساحت پيدا كو بهتر دادا چه دا پا برخو باندي ويشو پوسو چه دا دا دينا چه جوري كي. مثلا زغوارم دا دي پا مرکز كي يو تكي كيدم او دغه ټکی چې دا ټولو برخو ته A ته B ته ښه لږ زره کوږ راځي نو F ته E ته او همداسې D او روسنۍ برخې ته وصل کوم. ښه دلته اوس تاسې ګورئ چې دغه محیط لکه د دایرې په شان ته یو محیط سو ګورئ دغه زاویه داسې ګرده راغله. تاس پیگه دایره دننه کما زاویه چی اغا چوی اغا دریسه و شپیته داره چی او دلتا دا پا شپاگو برخوی شل سوی دا نو که هر زاویه تا چه دلتا معلومه نده منگا دا اکس نوم کی دو سعی دا داغا مرکزی زاویه نو دا چو دانی اکس دی شپاگ دانی دی داغا شپاگ اکس مساوی کی گیده دریسه و شپیتو سره او اکس مساوی کی گیده شپیتو سره. تاسی خدلتا ما شپاگ دیش لیکلی دی دا شپاگ اکس دی شپاگ اکس مساوی کی گی ده دریسا و شپیتو سر اطراف که پشپاگو ویشو اکس مساوی کی گی ده شپیتو سر یعنی دغه زاویه چه ده دا مساوی کی گی ده شپیتو سر لکه سرنگه چه تاسی پویگی دیوی زاویه دیو مسلس دننه طول زاویه باید مساوی ده یو سلو ات یو سرسی که دیتا هم منگه وای و وایو خا اکس بورتا وایو دیتا اکس وایو او دیتا هم اکس وایو نو دیده زای باید دغه اکس جمع شپیته مساوی ده یو سلو ات یو سرسی یعنی دو اکس جمع شپیته باید مساوی ده یو سلو ات یو سرسی او د دې ځای که اطراف منفي شپیته کو نو دوه اکس مساوي کیږي د یو سلو شلو سره او اکس مساوي کیږي د شپیتو سره. ښه دا په څه شي معنا؟ دا د دې معنا چې دغه زاویه هم شپیته ده او دغه زاویه هم شپیته ده. اوس دا داسې یو مثلث ده چې د دې دغه درې واړه زولې سره وبښئ دغه برخې چې تاسې دلته ګورئ که نه دغه چې دغه منځنی ټیکي ته که مثلا زه جی نوم کیدم نو دغه جی ای د ای اف سره مساوي ده د اف ای سره مساوي ده ای جی د جی بی سره مساوي ده مثلا دا ټول سره مساوي دي که دا دوه جذر د درې ده نو دغه خط هم دوه جذر د درې کیږي دغه ځای هم دوه جذر د درې کیږي د دې ځای څه کومه زه ده دغلته دې ته یو منصف دی مثلث جوړوم سعی ده چې دا مثلث په دوو برخو باندې وویشي که دغه درجه شپیته درجه وه نو دلته په دیشو باندې بدله سوه سعی ده او دغه ځای هم نوي درجه ده نو دلته زه غواړمه دیش شپیتو او د نوي درجو مقابل زولې ټولې پیدا کړم او بیا وروسته د دې نه د نیم مثلث بیا د ټول مثلث بیا د دې شپږو مثلثونو مساحت پیدا کړم. دلته تاسې ګورئ چې د دېشو دېش درجې چې دغه ده که نه د دې مقابله زوله دلته تاسې پوهیږئ دغه ای دی دا هم دوه جزر د درې ده نو دوه جزر د درې تقسیم په دوو باندې تاسې پوهیږئ چې دای نیم ده ګورئ دای نیم ده سعی ده ځکه دا تقسیم په دوو باندې راځي نو د دې ځایه دوه جزر د درې مساوي کیږي د څه شي سره مساوي کیږي بلکل د ښه که دلته زه تاسې ته ولیکم چې دوه جزر د درې تقسیم پر دوو دا د دې سره خلاصیږي د مساوي کیږي جزر د درېو سره د شپېته درجو ته وګورئ شپېته درجې څه ده شپېته درجې موږ داسې پیدا کوو وایو چې دا څه ده جزر د درې پر دوه ضرب د اچ یا اکس چې زموږ وتري او دلته زموږ وتر څو دی دوه جزر د درېو ده د دې ځای دوه د دوو سره خلاصیږي جزر د درې ضرب د جزر د درې کیږي درې نویو ته راځو د نویو مقابل هغه څه دی زله چې دا تقریبا د همدې مثلث وتر دی چې دوه جزر د درېو ده نو د دې ځای موږ دا ټول پیدا کړه صحیح ده اوس که موږ وغواړو چې یوازې د همدغه مثلث
د همدغه مثلث مساحت پیدا کو بیا ضرب د شپږ کو. اوس خو ما د دې مثلث دواړه برخې نه دي پیدا کړي، یوازې یوه برخه مې پیدا کړې ده. نو دلته زه ورته لیکلی سم چې مثلا د کوم مثلث د جی ای ډی د مثلث مساحت زه څنګه پیدا کوم. ضرب د یو پر دوه کوم، ځکه دا نیم کوم، هر شیم چې پیدا که نیم کوم، ځکه دا د نیمې برخې ده. ضرب د بی ضرب د اچ. بی بس موږ هغه مناسبې چې ما دلته رسم کړی ده. اوس نو دلته زه لیکم یو پر دوه ضرب د ښه دغه مناسب چې ما دلته رسم کړی دا د شپېته درجو مقابله زوله ده چې دلته درې ده. ضرب د درې ضرب د اچ چې زما وتر دی دوه جزر د دریو. دغه دوه د دې سره خلاصیږي، درې ضرب د جزر د دریو. اوس که زه وغواړم چې د دې شپږو واړو دغه کوم مساحت چې دی پیدا کړم، نو طبعا دغه یو مساحت د دغه چې درې جزر د دریو سو د جی ای ډی دا ضرب د شپږو کوم چې مساوي کیږي اتلس جزر د دریو. نو زه پوه سوم چې د ای بی سی ډی ای اف مساحت یا د شپږ زولي مساحت اتلس جزر د دریو ده. ګورئ دا ډیر اسانه ده، د دې هم همدا ده، د دې هم همدا ده، همدغه درې جزر د درې، یعنی درې جزر د دریو ده، د دې هم درې جزر د دریو ده، همداسې د ټولو. خو کله چې دا ټول زه په شپږو کې ضرب کوم نو دا بیا څوک کېږي، بیا دا اتلس جزر د درې کېږي. ډېره اسانه پوښتنه وه، ډېر اسانه سوال و. تاسو کله داسې شکلونه ګورئ ورخطا کېږئ، ما ځان ته څومره چې کولی سئ دا اسانه کوي او بیا یې حل کوي.